سورة یاسین د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه ارشاد دی چې الله جل جلاله طه او یاسین د اسمانو او د مځکې د پیدا کېدو څخه زر کاله مخکې تلاوت کوي. کله فرشتو دا قرآن مجید واورېدی نو فرشتو وفرمایل چې نیکبخته دی دغه امت چې پر هغو به دا رانازله کېږي، نیکبخته دی دغه سینې چې هغه دا پورته کوي، نیکبخته دی دغه ژبې چې دغه به وایي. په بل روایت کې حضرت عطا بن ابي رباح رحمه الله فرمایي کوم وخت نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې کوم مؤمن مسلمان د ورځې په شروع کې دغه سورت تلاوت کې الله جل جلاله به ټول ذریات به د پرکې. په بل روایت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم سړی د الله جل جلاله د خوشنودي دپاره دغه صورت تلاوت کې الله جل جلاله به د مخ کې سکم کوتاهیان د کړي دي الله به ورمعاف کې. او بیا وفرمایل چې تاسو دغه صورت یاسین کوم وخت تاسو مردگان سکندن وي په وخت کې د سکندن تاسو تلاوت کوئ د سکندن به الله جل جلاله ته آسانه کې. بل روایت راوړي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل ان لكل شيء قلبا بشک د هر شي دپاره زړه سته وقلب القرآن یاسین او د قرآن مجید زړه یاسین شریف دی. او کم کس دغه صورت تلاوت کې الله تبارک وتعالی د دې واري په ویلو په بدله کې به الله جل جلاله به د نص قرآن ویلو ثواب د په عمل نامه کې ولیکي. محترمینو دا دومره عظیم صورت دی. الله جل جلاله دې مستاس ته توفیق راکړي چې موږ معمول وګرځوو روزانه بیل ناغه سار مال تلاوت کو او په خپل کوچنیانو او په خپل کور والا باندې تلاوت کو. الله جل جلاله دې د عمل کول توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.